بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ مونږه مایکروسافت ورډ کې په میل مرج ټاپ کې په انولپس لیبل او د دعوتنامې په جوړولو باندې خبرې وکړې. نن غواړم په کارت هویت باندې تاسو سره خبرې وکړم. په چیش باندې کارت هویت جوړول درې سوه نفر ته غواړې، یا د غذاخوري کارت جوړ کې، یا کارت هویت جوړ کې، په همدې شکل نور شیان. بالکل تخفیف کارڈ رشتہ صحیح تھا، فکر ہو کہ تخفیف کارڈ جوڑے ایبل شے. نو اول بد سے چلو کہ تاسو تاسو باید دغه ڈیزائن دا کارڈ جوڑ گئی. تاسو باید پدی پوئی شچ دا کارڈ من جوڑو کنا ددی اندازہ سمر دا ویٹ سمر دا ہائٹ سمر دا اگدوالے او پلنوالے سمر دا ددی دو پر آسان لار دا دا کچیر تاسو نو پیگی شدا دا کارڈ ستاندرد سائز څومره دی. ګوګل ته لاړ شئ، ګوګل ډېر په اسانه تاسو دی کې هغه معلومات پیدا کولی شئ. مثلا زه ورته یم چې آی ڈی کارڈ، یا لیکم ورته لینڈسکیپ آی ڈی کارڈ ستاندرد سائز. د آی ڈی کارڈ ستاندرد سائز څومره دی، ګوره سپیلنګ کې کله اشتباه کیږي کله ګو کې خیر دی، خپل ته ګوګل سپیلنګ صحیح کی. وای وروره، که چیرې ته غواړې چې سټانډرډ آی ڈی کارډ جوړ کړي په هر ځای کې، په فوټوشاپ کې، که په ورډ کې، په هر څه کې، دغه دپاره داسې پلنوالی درې اشاریه درې سوه پنځه اویا انچ دی. دا څه دی اندازه؟ او انچ دی بروا برې. او اوږدوالی که غواړې دوه اشاریه یو سلو پنځه ویشت انچ دی. نو اوس زه چې راځم ورډ پروګرام ته، صحیح ده، ورڈ پروگرام ته راځم، غواړم آی ڈی کارڈ جوړ کړم، تخفیف کارڈ جوړ کړم، اندازه به جوړه کړي څه کومه. زه ورته ګوره دلته خو معلومات ماته کیږي چې زه که چیرې کارت غواړم د صفحه کې داسې په هغه شکل باندې په بر باندې دوه دانې کارت جوړیږي، یو دیزې پورې یو دیزې پورې، نور داسې کې کېدای شي پنځه شپږ دانې جوړ شي. زه څه کوم، دې دپاره راځم ټیبل انزرٹ راځم. ورته ماته ټیبل پکار دی، ټیبل ښه سوره کالم دې پکار دی، دوه کالم مې پکار دي، سو راگانې دې پکار دي. زه ورته یم فلن پنځه دانې راگانې ماته پکار دي، سو پنځه، که پس ترې زیاتولو مشکل نشته دوه هم کولی شي، دوه اوس جوړې که نورې زیاتې کوې. زه ورته یم څلور دانې صحیح ده. ښه، دا چې د واغستو د نه وروسته به چیکې ګوره، مهم شی ډیزاین دی چې تا اول ډیزاین جوړ کړې د ټیبل د کارت دپاره دی. دا سلیکټ کړه، دا ټیبل چې دې سلیکټ کړه، راځه لیاؤټ لیاؤټ چې راغله دلته ګوره، د دې یو کمانډ په نوم د پراپرټیز پراپرټیز ته به راشي. پراپرټیز ته چې راغله ګوره، را او کالم، د دې کالم اندازه څومره غواړې او د دو را اندازه څومره غواړې. زه ورته یم د کالم اندازه څومره ده، کالم یعنی داسې افقي، افقي دلته راشه اوس وګوره څومره ده، دا درې اشاریه درې سوه پنځه اویا انچه. دا اندازه زمونږ په انچ باندې ده، په ملي متر باندې ده، په چیش ده، دا به بدل کړو. کوم ځای نه بدلیږي؟ فایل ته به لاړ شئ، آپشن ته به لاړ شئ، آپشن کې به بیا لاړ شئ اډوانس ته، دلته چې راغلي لاندې لاندې راځئ، دلته سو ګوره میزرمنٹ یونٹ، شو میزرمنٹ یونٹس چیش کې ملی میتر سره تمچ دا انچ کا وروره. اوکے کلک کا، وو سی تاسو پراپرٹیز ترې شی ټیبل وسه لیک کوي، پراپرٹیز ته ورځ دا په انچ باندې دا صحیح شو. نو سو ګوري د دې اندازه سمره دا 3.315 بیا نزل تر ازم 3.315 بیا دا د کلم ویټ شو، صحیح شو. نو هغه وروسته مې څه چلو کو، اوکے مې کلک کړ، دا اندازه برابر شو. ګوره دوه دانې ښه ښایسته آی ڈی کارډ په یو صفحه کې په افقي شکل جوړیږي. او دا بلې څومره دی، دوه اشاریه یو سلو پنځه ویشت. لاړ به شي پراپرټیز ته، را ته به راشي، دلته به ورته ولیکي چې د دې اندازه دوه اشاریه یو سلو پنځه ویشت ماته پکار ده، چی شی انچ. اوکے به کلک کړو، اوکے چې مو کله کلک کړو، دا اوس هغه سټانډرډ کارت هویت سایز جوړ شو. څو دانې جوړ شو مونږ ته؟ دوه څلور دانې. اوس وګورئ لاندې ځای شته، ځایږي بل؟ وو بالکل ځایږي. نو ټل ته کلک وکړي، یادې کې یادې کې ټپ باندې کلک وکړي، یو بلم راغی بل ځایږي بلم ځایږي. بالکل یوه صفحه کې لس دانې کارت هویت یا تخفیف کارتونه جوړیږي. نو که څومره تاسو ته پکار دي، دا څو دانې شو؟ اته دانې شو کنه. زه څه کوم، که چیرې تاسو ته اتیا دانې پکار دي، صحیح شوه، لس صفحې کې دا جوړ کړئ، ټپ کلک کوئ، خپله صفحو ته داسې کیږي زیاتیږي. اوس وګوره سوله صفحې شو مثلا، لس اته څو کیږي؟ اتیا دانې. نو اتیا دانې کارت هویت دپاره مونږ ډیزاین آماده کړ. اوس بل څه کار کوم،
دلته راځمه داسې لیکوم که چیرې غواړې دا لږ زر مینځ ته رشي داسې صحیح شوه هوم ته به راشي دلته به دا په سنټر باندې کلیک وکړي دا به لږ زر صفحې مینځ ته رشي اوس پاتې شو د ډیزاین خبره ډیزاین زه جوړوم ډیزاین دپاره څه کومه راځمه انزرټ ته دلته څه کومه یو شیپ اخلم دغسې یو شیپ مې واخیستو دونه ځای مې انتخاب کړي یو دانه ډیزاین کې نور به نه ډیزاین وایي ښا دا نور به خپله کاپي کیږي ورته د دې زوم هم زیاتوم د صفحې چې دا لږ زر ماته مخې ته راشي دونه ځای مې جوړ کړو او دا مې لږ زر دې خو ته راوستی په دقې شکل باندې او دې ته مې شیپ فل ورته رنګ سره رقم ورته ورکړي ورته مینس کې رنګ دی د دې په دقې شکل باندې اوسي داسې یو ساده خو نه سټایل ورته اخلمه چې ډېر رنګ ونه لري داسې لاین سره رقم غواړي ته مې لاین دې نه وي پکې وروره نو آؤٹ لائن لائن مل رہے کو اس پتی بانے رائٹ کلک کہو ماں رازم دلتا ہر ٹیکس بانے میں کلک ہوگا صحیح شو دلتا رازم لکھم دا افغانستان اسلامی امارات صحیح شو دا مالیے وزارت دا غا لکھل چی دی اندازہ لگ ذرا کمو ماں سلیکٹ میں کدا ٹول چی لگ ذرا اندازه مونږ ته معلوم شي او دلته دا فاصله د لاینونو منځ کې مې دا ریموف کړه او اندازه مې ورته بیخي کمه کړه هغه نه وروسته څه کومه دې خو ته چې راغلمه بیا انټر کلیک کومه انټر کلیک کوم لیکمه د انټر کانټیننتل دولتي شرکت او دغه نه لاندې لیکمه د تخفیف کارت لیکمه او دا اندازه یې لږ زر نور هم داسې ټټوم دلته دا لیکل مې بیا سلیکټ رنګ مې ورته تور کړه چې معلوم شي داسې صحیح شوه دا خبره لیکل دا چې شونه اولین عنوان دا باید لږ زره بولډ شي دولس مې که دا مې بولډ کړه د مالی وزارت مې تقریبا دا مې لس کړه دا مې بولډ کړه د انټر کانټینټل دولتي شرکت دا مې اته کړه بولډ مې کړه او د تخفیف کارت مې څه چلو کړه دا مې سلیکټ کړه دا همدا و بولډ مې کلیک بس دې کې به نور ګوتې نه وهي کولی شئ دلته تاسو شی وکړئ د کانټیننټل لوګو راوړئ او دې خو ته د وزارت مالیه صحیح شوه کوم وزارت مربوط کیږي مثلا که تاسو وزارت داخله کې کار کوئ مثلا تذکیره چې دی د وزارت داخلي مربوط کیږي اول بس چل کوئ یو طرف ته به د وزارت د کوم وزارت مربوط کیږي داخل لوګو راوړئ او دې خو ته بیا د خپل ادارې لوګو راوړئ دا اصول دی ښه داسې به کار وکوئ تین لاندې زه راځم مثلا دلته دې ځکې لاندې ډبل کلیک کوم دا لیک کلیک مې چې وکړه سنټر ته راځم لیکم چې کارت د کارت مسلسل نمبر مې ورته ولیکه صحیح شوه او دا مې ښي طرف ته راوسته صحیح شوه او بل لیکم چې بل شی راځي پکې مثلا کارت مسلسل نمبر شو تاریخ د ختم تاریخ د ختم یا د پوره کېدو تاریخ لیکم زه ورکوم همدا فکر وکړئ یعنی تاریخ په کوم تاریخ باندې ایکسپایر کیږي صحیح شوه او په همدې شکل د دفتر شمیره مې ورته ولیکله شمیره د خپل دفتر شمیره او د نه لاندې زه لیکم چې د تخفیف صحیح شوه تخفیف اندازه یا مقدار مثال په تور باندې تاسو بیا خپل رقم چې خوښیږي مغه شکل باندې ډیزاین کړه مې بولډ کړه او اندازه مې ورته دولس کړه د لاینو منځ کې لږ زره فاصله مې ورته ورکړه صحیح شوه دې نه لاندې دغه باید لږ زره هغه شي ښه نوټ هم لیکلی شي مثلا نوټ ولیکي چې در جریان استفاده از کارت باید کارت به خود داشته باشي بس فکر وکړئ دغه شی دی نور شی نه دی په کار ماته دا ډیزاین هم چې جوړ کړه بل خبردار چې تاسو سره باید لیست اوسي لیست موږ سره دلته یو لیست ما سره شته دا لیست زه څه کومه دې ځکې د نوم په ځای باندې سیریل نمبر خو شته دی صحیح شوه دا کالم زه ډیلیټ کوم دا ماته نه دی په کار دا نور کالمونه ټول ماته نه دی په کار دا مې ختم کړو راځم سیریل نمبر کې مې دلته څه کوم یو نمبر لیکم ځان نه یو نمبر جوړوم د کانټینټل لپاره لیکم څه کوم ایچ آی کے ڈیش زیرو ون یا مثلا ڈسکاؤنٹ کارت وغه نروسته بیا 01 متولی کو دا اوس خپل کمپیوټر ته مسلسل نمبر ورکی ګور دا 01 دی کنه دا چې زلان دی وروم خپل سکی نمبر تور کړی دا کاش کی 0 2 3 4 5 همدا سي نور پورته سي تر سو پوره تر اتیاو پوره
اتیا دانی ول تک موږ سره نو دا لاندې راوړم تر دی یو اتیا پر چې اتیا دانی شي اتیا پورې سیریل نمبر جوړ شو. بل رازم ایکسپایر ډیر ته لیکم د کارت مقدار لیکم مثلا ڈسکاؤنٹ پرسنٹیج سو فیصد ڈسکاؤنٹ دے مثلاً دے کی چی زنیم آخلما پنزوس فیصد نیم پنزوس فیصد نیم پنزلس فیصد دل تلیکم چی پنزوس فیصد ڈسکاؤنٹ دا مرتو لیکم دا کاپی کوم تر سو پورے دا تر دیر شو پورے دائی دیر شو پورے دا شو او پا دے شکل لاندې رازم لیکم چی پنځوس فیصده ډسکاؤنٹ دا مې ورته ولیکه دا مې سلکه تر سو پورې تر شپېتو پورې دی دا یې ورته وایم دا مې کنټرول ډی کلک چې لاندې کاپي شي هغه نه لاندې پنځلس فیصده ډسکاؤنٹ مې ورته ولیکه او دا تر اخیره پورې انتخابوم کنټرول ډی دا هم جوړ شو. بل څه شی موږ ته پکار دی د ختم تاریخ دا ایکسپایر ډیټ ته انګلیش کې ورته څه وایي ایکسپایر ڈیٹ ایکسپائر ڈیٹ دا مت لکھو دا فارمیٹ دینو روپانے ہاں دام چیو لکھو تم چی دا یو درشم دو ڈسمبر دو ہزار دویش تیس تاریخ پورے دا کار کے تر ٹھول پر دا انتخاب ہوم دسی آخر سر پر دا سلکھوم کنٹرول ڈی لکھوم چاغش بل پکی چی شیری منگ سارا د دفتر شمیره اندل د دفتر شمیره اندل تلیکې ضرورت نشته چې هغه کوم تر اغلم دفتر شمیره څه کوم رازم لیکم ورته هم چې دفتر شمیره چې دی پلس صفر شل پلس خد صرف و لیکو صفر شل دیرش سلوی پلس پنځوس دا زموږ د دفتر شمیره شو. بس کار زموږ جوړ شو. دغه فایل اندل پر ډبل سیف کوم ځان سره دا مې سیف کو. بس دا مې سیف کو دا به کلوز کی چې کلوز هم کو اوس به راشي چیرته ورډ پروګرام ته به راشي ګوري مل مرچ کې بعضې کارونه مونږ وکړو بعضې پاتې دا ځل زه دې ځینې استفاده کوم ډایرکټ دلته نه راځم دلته نه انتخابوم چې یوز ان ایگزیسټنگ لیست دلته راځم سٹارټ مل مرچ ته راځم دلته راځم سټپ بای سټپ مل مرچ اخلم دلته لیټر انتخابوم بیا نیکسٹ باندې کلک کوم بیا یوز د کرنٹ ڈاکومنٹ ته دغه ڈاکومنٹ نه استفاده کوم بیا نیکسٹ انتخابوم او دلته څه کوم یوز ان ایگزسٹنگ لسٹ انتخاب ہوں دغه نرسته براوز ته زما لسٹ زما چیرته دی لسٹ سٹاپ ير ګوره ابل طریقه ډیر اسانه و خدای لک زر مغلقه ده دواړه یو شی فرق نه کوي دلته می چی دغه لسٹ انتخاب کو اوپن باندې می کلیک وک صحیح شو بیا اوکی باندې می کلیک وک اوکی چیرې کلیک کو ما ته ودون نفر لسٹ تا جوړ کړم دا صحیح ده کې کمای زیاته نه صحیح ده تم اوکی ها دلته راځم دلته چی ته غواړی ورور دلته مسلسل نمبر غواړی دی نرسته وو یو فاصله ورکو ما دا سی ورته او هغه نه رسو تم دلته ماته چیر اور مسلسل نمبر راوړه کله چې تاسو لیست راوړی دا انزرټ مرچ فیلډ کې اټومیټیکلی هغه عنوان نه دلته راځي دیز کې ماته مسلسل نمبر په کار دی صحیح شو بالکل صحیح ده دیز کې نه دی یو فاصله ورکو مرته دیز کې ماته چیر په کار دی ډیسکاونټ په کار دی تخفیف مقدار او دین لاندې ماته چیر په کار دی سپیس کلیک دین لاندې ماته ایکسپایر ډیټ په کار دی دفتر شمیره خو لیکل شوی ده اوس تاسو ګورئ کله چې تاسو ګورئ یو ځکه مخکې ما درې لیکلې و خو اس دا فیلڈونه انګلیسی دلته راغلی دي لیکل ګډ ورډ شو ګډ ورډ شو کنه دلته دا ولې ګډ ورډ شو دا مونږه ځکه چې دا مونږه اشتباه کړی چې کله تاسو ته ما ویلو چې کله تاسو په یو ډاکومنټ کې فارسی پښتو یا عربي لیکل کوئ هم ته چې کله لاړې تاسو په دغه آپشن ورته انتخاب وي رایټ ټو لیفټ مونږه انتخاب کړی و نه ته یاد مو تلی و اوس انتخاب کا مشکل نشه دا چې انتخاب کړه بیرته بیا رایټ خو ته انتخاب کا مشکل حل شو اوس بس چل کوي تا کار م چې وکړو بیا به میلنګ ستا راشي دلته چې راغلی لاړ به شي چېرته سټارټ میل مرچ ته دلته چې راغلی لیبل ته به همداسې راشي لیبل ته چې راغلی دیزې کې به څه چل وکړي دغه ون ټو به انتخاب کوي او بیرته به کینسل به نه کړي لیکن نور شی به نه کوي ون ټو به انتخاب وي بیرته به کینسل کوي ځکه زه غواړم چې دغه اپډیټ لیبل نه دی دا کمانډ فعال شي دا دغه ځینه فعاله کیږي دا هم چې کله انتخاب کو نه وروسته په دې کلیک وکړو چې په دې هم کلیک وکړو دا لیکل به ټول کارتونه چې تاسو لاندې هغه کړي ټول تخپل په سر کاپی شي تر آخري زی پورې اتیا کار ته وکړه نه په دغه یو ثانیه کې ټول تسه شو کاپی شو کور دا طریقې همداسې ده همداسې کار به کوي چې دا څنګه ما کار وکړو دینه بغیر بیا نه کوي کار کلم چې دا کار وکړو دغه نه وروسته به څه چلو کوي
قتل غواړي ډایرکټ نتیجې دلته ګوري اے پریویو ریزلټ باندې کلک وکړئ تاسو ته نتیجه ښیي ګوره په دې باندې کلک وکړئ ښه که چیرې دلته نتیجه ډایرکټ ونه خود له خیر دی څه چلو کوي راځئ دلته فینش میل مرسته راشي ایډیټ انډیویجول ته راشي ورته ماته د دې ټولو کسانو دپاره کار څه کړه جوړ کړه اوکې کلک کړه اوکې چیرې کلک وکړه اوس وګوره څومره کسانو ته کارت تخفیف کارتونه جوړ کړي دي د افغانستان اسلامي امارت د مالیه وزارت انټرکانټینټل دولتي شرکت د تخفیف کارت د کارت نمبر دا سو یو دا سو دی دوه دا سو دی درې څلور مسلسل یې خپله څه کړي دي نمبر یې تور کړی ګور څومره منظم کار یې کړی دی کله چې د دیرشو نه کته راشي تاسو دغه سو فیصد او پنځه ویشت فیصده که نه ته ګوره چې دیرشو نه کته راشو مونږ دا سو شو درې دیرش سو د ډسکاونټ پرسنټیج دی په همدې شکل اخر ته چلی شي یعنی په دغه شکل باندې خپل منظم معلومات اخلي هغه ځینه کم ځینه معلومات اخلي هغه لیست چې موږ جوړ کړی تاسو سره به تیار لیست دي زر نفر او دوه زره نه هر څومره چې اوسي نو په دې شکل تاسو کارت هویت هم جوړولی شئ کارت هویت لپاره نوم پکار دی پلار نوم پکار دی مثلا پوزیشن پکار دی ادرس پکار دی ټلیفون نمبر پکار دی هغه ټول لیست کې واچو په دغه شکل باندې تاسو کار مخکې بوځئ صحیح ده سوال خو نه لري دلته میلن کې نور داسې خاص شی نشته دي مثلا دلته د اوازې کمانډونه دي که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا دغه فیلډونه هایلایټ کړي په دې کلک دا هایلایټ کړي درته هغه لیست کې څه تغیرات راوستل غواړئ ایډیټ لیست باندې کلک ورته وروره دې کې دغه اول نمبر کار دا زرعي صاحب ته کوم دا مه چاپوه یا دا پیخي په کار نه دی یا ته غواړې چې نه دغه لس دانې اخري پنځه شمېرې اخري ته کارت مه جوړوئ دې نه کلک لرې کړه دغه د څو نه دې خو ته مثلا زه ورته یم چې دغه د اویانه شپیتو پورې نه شپیتو پورې صحیح ده بس نور مه جوړوه بیا چې کله اوکې کلک کړو اوس چې کله دلته ته راشئ دیز کې بیا ایډیټ انډیویجول باندې کلک کړو کې آل انتخاب کې نو اوس بس چل کوي صرف د نه شپیتو نفرو لپاره به کارت جوړوي هغه نه لاندې به کارت نه جوړوي ګوره تاسو راشئ ښه دا مو اپډیټ کړی نو دلته چې کله دا کار وکړو که نه هغه نه وروسته به اپډیټ لیبلس باندې به کلک وکړي بیا به دا واخلي نو بیا بس چل کوي ځکه چې دا لیست موږ دلته ایډیټ کړو نو څو ګورې تاسو اے دا نور ټیک مارک کړی نه دی که نه نو چې دا ټیک مارک نه کوي هغې دپاره کار نه جوړوي او په همدې شکل موږ سره دیزینم تاسو کولی شئ همدا کار چې ما ګوره دیزینه وکړو دیزینه لنډ یم کولی شي دلته راشئ یوز ان ایگزیسټنګ لیست باندې کلک وکړي خبره خلاصه او که ته وایي چې نه زه خپله یو څلور پنځه نفر ته لیست جوړوم بیا به ټایپ نیو لیست ته راځي دا هم پرون ورځ مونږ خبرې کړې وې دلته به کسټمایز کالم ته راشي څو کالم چې تاسو ته په کار دي هغه به پرېږدي او دا نور به ډیلیټ کړي او دا نومونه کې غواړي بدل کړي بیا به رینیم باندې کلک وکړي سوال خو نشته دی کې دا هماغه زړه خبره ده خو فقط طریقه مې بدله کړه درته صحیح شوه او دې ځینې تاسو نفر معلومولی شي مثلا اولی نفر دویمی نفر درېمی نفر مثلا اولی کم ځینې شروع شوی دا نمبر د یو نه شروع شوی اخري نمبر څو دی اخري نمبر نه شپېته دی ګورې مکمل خپله موږ ته معلومات راکوي مثلا دې نه کته یو نمبر ته لاړ شه دې نه کته یو نمبر څو دی اته شپېته نتیجه کتل غواړي نتیجه هغه شي ماته ته ویلې کړه چې کله تاسو ریزلټ باندې کلک وکړئ نتیجه ته ښیي نو په دې شکل تاسو شی کولی شئ د تخفیف کارتونه کارت هویت دعوت نامې او شیان په ورډ پروګرام کې جوړول شي مل مرچ کې دوه خبرې دي بس نور څه نشته پاتې شو ریویو ټاپ دی ریویو ټاپ کې ډېرې خبرې دي دا بل خیر سره سبا ته په دې باندې کار وکړو.